السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من اوریدن کو چیر تاس واڑ چھ مسنجر کے گروپ جوڑ گئی ہو تاس پہ مسنجر کے گروپ نشے جوڑا ولے نو بیا دا ویڈیو خاص تاس ولا پار دا زکہ چن پدغه ویڈیو کے ز تاس در خایما تہ تاس سنگ کولے چھ مسنجر کے گروپ جوڑ گئی نو قدر من اوریدن کلا چھ منگا مسنجر کے گروپ جوڑ کو نو منگتا ڈیر آسانی وی زکہ کو چیر دار ک زونگ خاص ملگری وی اگے تہ منگا روزانہ دار ک ویڈیو گانے لگو تصویران لگو ہر ملگری طرح ک مسنجر کے روزانہ میسجان کو یعنی سار پہ خیر مخام پہ خیر بل ملگری ته هم داسې وایو موږ ته کافي مشکل وي ځکه چې هر ملګري دا رقم یو میسج هر ملګري ته کول دا کافي مشکل وي نو قدر مون رګل چې موږ ګروپ جوړ کو او په ګروپ کې دغه خوخي ملګري اډ کو نو بیا سیمپل موږ یو میسج چې کو نه غټول ملګرو ته به موږ دا یو میسج ډیر په اسانۍ سره شي کو چې موږ دا یو ویډیو لګو نو موږ ته به سیمپل یو میسج سند کول وي او دا غټول ملګرو ته موږ دا یو میسج راشي نو قدر مون رګل ګروپ زموږ لپاره کافي اسانۍ جوړوي زموږ تکلیف موږ ته رقموي نو قدر مون چې غواړي تاسو هم په مسنجر کې ګروپ جوړ کړئ مهربانی سره وکړئ زموږ ستاسو ویډیو تر پای وګورئ زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم قدر من اوریدونکو دې لپاره پته څوکړئ مخبل مسنجر ته براشي او مسنجر به آن کړئ کله تاسو خپل مسنجر آن کو تاسو سیمپل په دا کونج کې د پنسل آیکن کاری د پنسل آیکن مدار کوم کلیک کړئ او بیا تاسو لاندې کاری کریټ ا نیو ګروپ په دې ودار کوم کلیک وکړئ او بیا به تاسو د دوه ملګري واخلې ځکه چې په ګروپ کې زموږ سره د یو ملګري نه سیوا کسان یو سیمپل تاسو په یو ملګري کلیک وکړئ بیا په دې دویم ملګري کلیک کړئ نو قدر من اوریدونکو بیا به تاسو سیمپل د کونج کې د نیکس بٹن شو شي دغه نیکس بٹن باندې دار کوم کلیک وکړئ بیا کله تاسو پر نیکس بٹن دار کوم کلیک کړئ بیا به تاسو ګروپ نیم ریکوایرډ تاسو پر باندې دار کوم کلیک وکړئ او بیا تاسو د خپل خوښې نوم یا د تاسو چې کوم نوم خوښ هغه ګروپ لا غا نوم ورکړئ نو زل خپل خوښې نوم ورکوم تاسو خو اچار نوم ورکوي دار کوم خپل ګروپ لا ورکړو وایي تی وی سیمپل تاسو بیا په کریټ باندې دار کوم کلیک وکړئ څنګه تاسو پر کریټ باندې دار کوم کلیک وکړو نو قدر مون اوري ګوسا سو ګروپ جوړ شي او چې سیمپل زدي ته دار کوم میسج وکړم نو صرف یو میسج دې د سیمپل دا رقم سینڈ کمانو قدر من لنکو سیدا دوان یو میسج ماری دوانو کسانو تا لاړو نو کچری تا سوال دی تا کال هم کول شی ټول ملګرو تا په یو ځل کال هم کول شی نو کچری غواړ تا سوري کې نور ملګری اډ کې بیا تا آی بٹن کاری بیا بٹن دا رقم کلا کلیک وکړي بیا به تاسو ته سیمپل دا اډ کاری په دې اډ دا رقم کلیک کوی نو قدر من لنکو بیا تا سوري کې تاسو خو چار ملګری دا رقم اډ کوي بیا چې دا رقم کلیک می پیو کړو نو بیا به تاسو کونچ کې واپس اډ درکې بیا اډ به کلیک وکړي نو قدر من اورینکو دا تاسو دا کسوم په ګروپ کې اډ شو نو کوس چیر غواړی تاسو په ګروپ کې دا رقم تاسو خاص ملګری دی او غواړی چې دا غنوم تاسو سره په ګروپ کې څوک وینه ویني او دا کس نوم تاسو بدل کړئ بیا به تاسو دا آی بٹن دا رقم کلیک وکړي څنګه تاسو دا آی بٹن باندې دا رقم کلیک نو قدر من اورینکو بیا تاسو دا لاندې دریم نمبر آپشن ښکاري نیک نیمز په دې به دا رقم کلیک وکړي او بیا به تاسو هغه ملګری کلیک وکړي چې تاسو غواړی چې دا غنوم ور بدل کړئ سیم سیمپل تاسو په دې باندې دا رقم کلیک کوم او در بلال خان نوم دی زول سیمپل لا خان ور لګدم په دې ګروپ کې نو ما دل دا نوم بدل کو بیا تاسو ته سیټ کاری سیمپل پر سیټ بدل رقم کلیک کوي نو قدر مون ورو کو دې کس دا نوم په دې ګروپ کې بدل شو نو کوس چیرې غواړي لګ ټایم با تاسو دې ګروپ څخه حاضر تور شي یعنی نه خو خوي دا ګروپ نو واپس ما غواړي تاسو ګروپ واپس ډیلیټ کړئ بیا تاسو دا بٹن دا رقم کلیک کوي او لاندې برای سره تاسو لاندې را قدر مون تاسو بخاري اګنور ګروپ کې تاسو اګنور ګروپ کلیک کوي واپس پر اګنور باندې رقم کلیک کوي قدر من اوریدونکو دا ګروپ تاسو خسته بالکل ختم شوه ګروپ مکمل تاسو ډیلیټ کو نو کچری ویډیو خوښه نه مهرباني سره کلیک زموږ ویډیو ته سره لایک کړئ او زموږ ویډیو لازمي خپل ملګرو سره شیر کړئ نو قدر من اوریدونکو هغه کسانو کوم چې زموږ د فیسبوک پیج فالو کړی دا هو ته هم نه یو نړۍ مننه کوم کوم چې یوټیوب چینل زموږ سبسکرایب کړی دا هو ته یو نړۍ هم مننه کوم او کوم کسان چې زموږ ویډیوګانې ګورو خو تر اوسه پورې زموږ د فیسبوک پیج نه وی فالو کړی د یوټیوب چینل هم نه وی سبسکرایب کړی مهرباني سره وکړئ زموږ د فیسبوک پیج در سره هم فالو کړئ زموږ د یوټیوب چینل در سره هم سبسکرایب کړئ نو قدر من اوریدونکو چې سلام ملایو بل ویډیو کې تر وخته پورې یو بل په دعاګانو کې یاد ساتو د خدای پامان.